د تورو سترګو تور کجل مې خوښ وي، د تور سترګو تور کجل مې خوښ وي، یاران چې ډېر وي نو محفل مې خوښ وي، د چا غمونه په خندا تېروم، د چا غمونه په خندا تېروم، د چا په غم کې جړېدل مې خوښ وي. او زړه او زه په دې خبره ورانیو سره، زړه او زه په دې خبره ورانیو سره، خیبر کې اوس مقابل مې خوښ وي. او یو څو نوي شعرونه دي لنډ بار دي چې تا به خوښول ستوري ما به شمارول ستوري، تا به خوښول ستوري ما به شمارول ستوري، مونږ د محفل ستوري او کېږده په منګول ستوري، خوښ مې پېښور دی خو خوند کړي د کابل ستوري، زه به لیونی شمه که داسې راکتل ستوري ومه ورته حق حیران سپوږمۍ سره خندل ستوري. چې داسې نظم مو لیکلی دی چې ازاد شو غوندې دی چې بس په دې وجه خمار کړم عنوان یې ده چې یاران مو خماران شول، مشران مو شکماران شول، خواران مو نور خواران شول، خانان مو بدماشان شول، احساساتو لیونی کړم جذباتو لیونی کړم، چې د حق خبرې وي یا به ښه په جار کړم، بس په دې وجه خمار کړم. یو منګی دی بل رباب دی، د ساز تړنګ دلته عذاب دی، بس په یو دوه کې حساب دی، د ملا نیت پې خراب دی، دا محفل به همیشه وي، دا تنبل به همیشه وي، رب د داسې خلکو یار کړم، بس په دې وجه خمار کړم. نفرتونه خوار کېږي په تیرو کې خلکو کېږي، د انسان زړګی ورانېږي څوک په چا پسې ځورېږي، زندګي تېرول ګران شول، وختیري تېرول ګران شول، د زړه درد پې لږ کلار کړم، بس په دې وجه خمار کړم. او چا ویله نشې مه کوه بس دی دا نورې تماشې مه کوه، مینه کوه خو ګیلې مه کوه، زه یم که نه اوس وسوسې مه کوه، قربان شم کړېدلی یم ډېر په دغه لاره، زورېدلی یم ډېر ټک راکړي چې په چا باندې د بار کړم، بس په دې وجه خمار کړم. او ننه د زړه په کور کې بادشاهي لرمه، خیر دی که جیب خانه خالي لرمه، یارانو یار یم یاري لرمه، د چا په خوا کې ښکلې زندګي لرمه، یاسین نرمان یم بېقراره نه یم، د مینې کار کړم بېروزګاره نه یم، خو بس یو چا د شونډو په سرونو ګناهګار کړم، بس په دې وجه خمار کړم. مننه، شکریه.